دا وقت چې موږ څنګه ګورځي کاروبار خلک کم څه کم او اتزر پاسپورت لري دا د چمن خلک په ټول وطن د کوم د لغا تجار خلک دي دا زموږ د نکه باندې زموږ راته مزکه د کوربور مې دی کور مې دی اجره مې دی لغه مې ده چې ما شاوګي د چوندر لا وګورم بيږي.